طالبانو د بیت الله دا یو لوی کرامت دا ده چې ولې طالبانو دومره انسانان ورټولیږي ولې ورټولیږي ټولې دنیا نه انسانان 24 ساعته طالبانو سر و کال بیخي بندیږي نه هېڅ بندښت نه لري طالبانو خلک ترتاویږي نو خدای یوه خبره زه به کله تیر کال د 20 روزې کې لاړلم او دومره یو ورځ حرم ته تللم که نه لاړم ته هغه مې وکړله 23 شپه وله هغه مې وکړل ورته عمره مې وکړه طواف مې وکړ سټیجۍ نه راته پیدا کړي هر چېرته به چې کېناستم حاجي الله سټین کوټې ته راغلم دومره لرې مې کوټه وه که نه دا اوس چې دومره مخلوق راغلی و یعنې یو ورځ داسې هغه ته ناست ومه دا ماښام روزه ماتې ته انتظار ولو ځان سره داسې چرت کې لاړلم څومره انسانان دي دا څومره انسانان چې حرم ته راجمع وي په 20 باندې طالبانو په حساب یې نه کېږي دوی ټولو ته روزه ماتې راځي دوی چې روزه ماته کړه طالبانو بیا همدلته ناست کوټو ته ځي نه بیا جای چیرې پیدا کېږي پس هلته روزه ماتې د دنیا د نور روزه ماتو نه بدل ده ما ویلې د حکومت ولې دوی ته روزه ماتې نه ورکوي د حکومت پلار هم نسي ورکولی طالبانو دا د نوح علیه السلام مایه ده که پرې راخوشي څو ټولې بس خلک راغلي هلته هم د یو نفر راسي په زور یې درکوي دا ته د سره واخله دا ته د سره واخله دغسې الله خپل خلک دي پته یې نه لګېږي وایي همدا عرب دي همدغه دا الله اسمان نه راکته کړي څه پته یې لګېږي هر سړي مخ ته مستي هم کېږدي ډوډۍ هم درته کېږدي هغه شیان چې حرم کې بس ټولو ته څومره انسانان چې دي دوی ته رسېږي کمیږي هم نه او که حکومت په غاړې ور واچوي زه هم 2 ورځو کې په حکومت خوله وازه نیولي که دومره انسانان راغلي دا لږ لږ روزه ماتې دا مستي او دا شیان چې ورکړي بس الله ته باید سړی تسلیم سي وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنَ یاد کله چې ویل ابراهیم علیه السلام اجعل هذا بلدا آمن الله پاک وګرځوي دا بلده امن دلته جبابره متغلبین نستا دلته خصب قذف نستا دلته قحط سالی نستا ټول شیان دلته نسته طالبان دومره وچ هم ځکه د شنه ونه څه د یوه ونې ته په هغه باندې اوبه ورکوي په ټانکر باندې په ټوله مکه کې دومره یې نازوي خو دومره پریماني پکې ده چې ته به هم ورته حیرانه سي خدا د ورځې په میلیاردونو چرګې پکې تناغ خرڅېږي چې حاجیانې په یوه ورځ کې بیخي یوه نادره د طالبانو بیخي سړی ورته حیرانه سي الله مو وروله خو بیا چې حرم کې ودرېږي بیت الله ته مخامخ او چې امام بیا دا آیتونه وایي وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنَ وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ رزق ورکه هلته من الثمرات لمیویونا من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا قال ومن كفر تكچی کافر سی فأمتعه قليلا پایده ورکو دوتن لگ زمانا ثم ضطره الى عذاب النار وبئس المصير مکه طالبانو نږدې ورته مکې ته 100 کیلومتره کې طائف پروت ده وی دا د شام ځکه و د فلسطین نه جبریل علیه السلام راوړله وواري د بیت الله نه طواف ورکړه دلته یې کېښودله نو ځکه ورته طائف وي داسې یو روایت هم علما نقل کوي خو د طائف په میوو باندې طالبانو نه کي یعنې چې لاړ خو صحیح که نه هغه خوراکونه او هغه چکاک به م ټول عمر کې کړی نه یا چې ډېر ښه شیان وي هغه به هلته وي دعا الله قبوله کړې ده څومره ډېر انسانان دي چې ورته پوره کېږي بس الله یې پوره کوي وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَاذْكُرْ ذِكْرَ کا يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ چې کله پورته کول ابراهیم علیه السلام تدعون د بیت الله و اسماعیل علیه السلام د بیت الله تدعون سره تیږې ورکولې ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم طالبانو بیت الله ړنګسۍ ولا دوی دواړو بیت الله بیرته جوړوله الله عز وجل وریځ ورته راوسته داسې پاس نه پې ودرېدله وریځ تداونه یې وروښودل کوم چې باندې چې سیوری سو یعنې دا تداونه ځکه دا سیلونه ړنګه کړې وه
او یا دا و چې یو باد راغی خجوج باد نومېده، دومره توند ولګېده چې د بیت الله هغه هغې راښکاره خاورې والوزولې هغې راښکاره کړل، هغه تهدبونه یې راښکاره کړل. نو دوی دواړو بیت الله جوړه کړه. هلته طالبانو بیت الله هېڅوک هم نه ول. ربنا وجعلنا مسلمین لک، ای رب دې مونږ وګرځوي مونږ مسلمین لک، ومن ذریتنا امة مسلمة لک وارنا مناسکنا، ای الله پاک راوښیې مونږ ته دې مونږ مناسک، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، ای الله پاکا ته تواب الرحیم یې. د دنیا کبرجن خلق راسی بیت الله نتاویږي. ربنا وبعث فیهم رسولا منهم، ای رب دې کې رسولان لدوینا، یتلو علیهم آیاتک ویعلمهم الکتاب والحکمه ویزکیهم، پاک دوی انک انت العزیز الحکیم، اللہ پاک ته زورور او حکمتون والائے. ومن یرغب عن ملت، نبی علیہ السلام به ویلې طالبانو وی زه به خپل حال تاسې ته ووایم چې زه څوک یم. انا دعوة ابراهیم کنه ویعلم وابعث فیهم رسولا منهم یتلو علیهم آیات، دا دعا و طالبانو د ابراهیم علیه السلام دعا و. زه د ابراهیم علیه السلام دعا یم، د عیسی علیه السلام هغه زیری یم، یأتی من بعد اسمه احمد، او رؤیا او امی، او د مور می خوب یم چې مور می خوب لیدلی کله چې زه زیږولم. ومن یرغب عن ملت ابراهیم، ومن یرغب عن ملت ابراهیم، څوک چې ګرځي له ملت ابراهیم نه ګرځېږي له ملت ابراهیم نه، الا من صفح نفسه، مګر هغه څوک چې هغه احمق بللی وي خپل نفس. ولقد اصطفیناه فی الدنیا، موږ مختار کړیو ابراهیم علیه السلام په دنیا کې، وانه فی الاخرة لمن الصالحین، ابراهیم علیہ السلام په آخرت کې له صالحینو نه ده. په دنیا کې طالبانو تر ټولو نه د انبیا علیهم السلام کورنۍ ابراهیم علیه السلام د ځکه دی اصل و. اذ قال له ربه اسلم، یاد که هغه وخت چې ورته ویلې رب اسلم غاړه کېږده، قال اسلمت لرب العالمین، ووصى بها ابراهیم، وصیت وکړه بها په دې ملت د توحید باندې ابراهیم علیه السلام. چاته وصیت وکړه؟ بنیه خپلو زمنو ته چې په دې ملت د توحید باندې عمل وکړه. ویعقوب هغه وصیت وکړه یا بنی ان الله اصطفى لکم الدین، الله مختار کړی تاسې د پاره دین، فلا تموتن ممړ کېږئ الا وانتم مسلمون، مگر په داسې حال کې مړه سئ چې مؤمنان یئ.